هغه څوک چې ما ګڼلو د سر تاج هغه څوک چې ما ګڼلو د سر تاج نه پرون شو په ماپویو نه شو آج زبردست مننه یی چې ما ته داسې د دشمن غوندې راګوري او سپي رقیب ته یې لیدل دي خوش مزاجه ډېر ښکلی او زړه مې خوري د یار غم داسې په لګیا ده زړه مې خوري د یار غم داسې په لګیا ده لکه خوري چې تور میږي د چا اناجه سلامونه نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات مې ومنئ قدرمنو ساجد خټک یم د وطن ستوري خپرونې نه نیغ په نیغه قدرمنو یو ځل مو بیا دغه هڅه کړې ده دغه راغلي یو د مکوړو سیمې ته چېرته کې چې زموږ ګران ملګری ندیم عجیز پاتې کېږي ده سره به خبرې اترې هم کوو ژوند به یې پوښتو او کوشش کوو چې یو څو پوښتنې هم ترې وکړو ندیم عجیز تاسو په دغې خپرونه کې هرکلی او ستړي مه شئ وایم ژوند مو څنګه روان ډېره مننه شکر ده الحمدلله ژوند خو ډېر ښه روان ده تاسو ډېره مننه چې موږ ته مو دومره ټایم راکړو او راغلی کلي ته مو چکر راوویلو بیا یو ځلې ملاقات وشو مخکې خو به ارشد به یې سره راتلی او ارشد ته هم سلامونه بس الله دې وکړي چې دغه پروګرامونه روان اوسي او موږ دغه ملګرو دپاره دغه کوشش کوو دغه زیار کوو نو شعرونه به اورو ملګري شعرونو غوښتنه کوي خامخا بس خامخا مسافرو ملګرو دپاره داسې خپل یار دوست دپاره دا یو دوه شعرونه هغې شعر دی چې میرات مړی غم چې راشي ورخطا شم د ژوند ټولې خوشحالۍ مې تر په تر شي یو بل شعر دا یی چې چا چې مدام کړې راته ښکلو نه نفرت خبرې چا چې مدام کړې راته ښکلو نه نفرت خبرې نن یار لیدو ته مې هغه ګوته په خوله ولاړ دي زبردست دا شعر دا یی چې کړم درته دعا په هر قدم خوشحاله اوسې یار دوست دپاره داسې دعا غونده که نه چې کړم درته دعا په هر قدم خوشحاله اوسې چرته چې اوسېږې نو صنم خوشحاله اوسې او څنګه به هیرې کړم تا ته ځان ته چا خیرې کړي او خدای دې وساته د هر یو غم خوشحاله اوسې زبردست ډېر کله لرې لاړ شي خو د زړه نه مې هېرېږي نه زه دې هره ساه کې یادوم خوشحاله اوسې او ګله راته خانده ستا خندا باندې ژوندی یمه نه دې شملېدی سترګو کې نم خوشحاله اوسې بل شعر دی چې ګرځو به جوړه جوړه او چا باندې ښه نه لګو ګرځو به جوړه جوړه چا باندې ښه نه لګو نه د یارانه مو د چا زغم خوشحاله اوسې مننه ګرځي غمازان به مونږ په منځ کې غمازي کوي مه د چا منانه یې منم خوشحاله اوسې تکه شوې خفال یمه نو ګرانه وخت تېرې به شي تکه شوې خفال یمه ګرانه وخت تېرې به شي ومنه دا خورم درته قسم خوشحاله اوسې مننه ای چې پرېږدې که بېلتون ته شوم زه عاجز یوازې نو پرېږدې که بېلتون ته شوم زه عاجز یوازې نو زړه به مې وچوي لکه غنم خوشحاله اوسې او کړم درته دعا په هر قدم خوشحاله اوسې بل یو شعر دی چې ارشاد هغه څوک چې ما ګڼلو د سر تاج هغه څوک چې ما ګڼلو د سر تاج نه پرون شو په ماپویو نه شو آج زبردست مننه یی چې ما ته داسې د دشمن غوندې راګوري او سپي رقیب ته یې لیدل دي خوش مزاجه او زړه مې خوري د یار غم داسې په لګیا ده زړه مې خوري د یار غم داسې په لګیا ده لکه خوري چې تور میږي د چا اناجه ډېر ښکلی چې په ما کوي ستم نو دا خوشحال وي چې په ما کوي ستم نو دا خوشحال وي داسې دا مې بې وفا له لرې واجه مننه زما زړه دې هغه چا ته په لاس ورکړو نه پروا لري د یار نه د سماجه یو شعر د آخري چې ربه ته زما د سوي زړه خبر یې زه عجز دې ورته ولې کړه محتاج مننه ډېر یی چې زه عجز دې ورته ولې کړه محتاج ربه ته زما د سوي زړه خبرې ربه ته زما د سوي زړه خبرې زه عجز دې ورته ولې کړه محتاج ډېره مننه حاجي صاحب
ملګري دغه پروګرام ګوري چې کوم ملګري د کوم ځای نه دغه پروګرام ګوري نو په کمنټس کې هغه ځای نوم ولیکئ موږ ته او دغسې شاعرانو ته ډډګیرنه ورکړئ دوی کوم کلمونه لیکي او کوم هغه کوي نو پکار ده چې دوی ته موږ ډډګیرنه ورکړو هغه په کمنټ ذریعه باندې وي که هغه او دغه پروګرام سره شیر کړئ عجیز صاحب تاسو د شاعرۍ استاد مطلب شته یا نشته او څوک ګڼئ شاعرۍ استاد یاره زه خو شاعرۍ استاد که ګڼم داسې ما به خپله باندې لکه غزل یې اورېدلې ده دمساز د وله دیونه وله لکه ډېرې و داسې سپرلی خیل وله حاجي صاحب داسې که څه ټاپې مو لیکلي وي نو ملګرو ته داسې په ترنم کې که ټپې مو ډلۍ کې ډېر ښه ټپې خو مو ډېرې لیکلي سجید بهي خو دا یو څو ټپې دي ارشاد نو هغه ته ډلۍ کوم چې زړه به څېرلی ګور ته یوسمه ترنم کې ویل خیر دی لږ کوشش وکړه غاړه صفا کوه زړه به څېرلی او ګور ته یوسم بې وفا تا په زړه کې رحم نه راځي نه زما مرګي اعلان چې واورې په کړس خندا که جړه ونه کې میانه ډېر به زما په مرګ خافه وي ډېر به زما په مرګ حیرانه پاتې وي نه چې په ژوندون مې قدر نه کړې پس د مرګي مې افسوس ما کوه میانه زړه مې د ستا په غم کې پرې شو بې وفا تا په زړه کې رحم هو نه راځي نه یا پاس ویلو مې ژبه سره شوه د زړه دننه مې لمبې خولې ته راځي نه زړه مې د سرو وینو تالاب دی جانانه ستا غم تل راځي وینې تیز کینا زه په ظاهره خوشحال ښکارېږم څوک خبر نه دي زړه څېرلی او ګرځومه ډېر زبردست ملګرو په ډېر دغه شعرونه د غزلې او دغه ټپې خوښې کړي نو مسافرو ته پکې څه ډلۍ دي خامخا مسافرو ته خو دا سپیشل پروګرام ځین چې موږ د مسافرو دپاره یې واچوه ځکه چې مسافر د کلي د بچیو نه د وطن نه مور پلور نه لرې وي او بل داسې پروګرامونه نو موږ انشاءالله چې کله هم دی فرمایش وي موږ به یې ته تابعدار وو او زه به دا وایم چې مسافرو دپاره سپیشل سلامونه سپیشل یو غزل ورته ډلۍ که اخري بس دغه غزل موږ منظور به یې ته یو غزل ډلۍ که منظور به یې دپاره به دا غزل سپیشل کو هغه په فرمایش وي موږ دوه ملګري نور دی کلي کې داسې یونس بی ده یونس بی سره څو نور ملګري هغو او سپیشل لا فرمایشه چې ناڅاپه په ما راغللو جانان کوڅه کې ناستم او جړل په اوښکو لوند مې و ګریوان کوڅه کې ناستم او د زړه په وران کنډر باندې تصویر مې جوړولو د خیال په بدلېدو شو رانه وران کوڅه کې ناستم مننه لیدوی بڼو لاندې غلی داسې غلی په ما تېر شو لیدوی بڼو لاندې داسې غلی په ما تېر شو په اور ستی ستی شوم د هجران کوڅه کې ناستم مننه او د زړه مې ډېر څه ویل خو په زبان راتللو نه سجید به یې چې د زړه مې ډېر څه ویل خو په زبان راتللو نه 200 اسویلو کې مې ګزران کوڅه کې ناستم غصه شومه لمبه شومه لمبه شوم چې مې ولیدو غصه شومه لمبه شومه لمبه شوم چې مې ولیدو جانانو د رقیب سره روان کوڅه کې ناستم غصه شومه لمبه شومه لمبه شوم چې مې ولیدو او جانانو د رقیب سره روان کوڅه کې ناستم زه پوه شوم
سپي رقیبو ما د پاره لمسولی اها زه پوه شوم سپي رقیبو ما د پاره لمسولی نازونه یې کول وی دوران کوڅه کې ناستم نازونو یې که ډېر ستی ستی کړم عاجز خو او شوم غلی زړه کې ناستم شوم غلی زړه کې ډېر وم پریشان کوڅه کې ناستم نازونو یې که ډېر ستی ستی کړم عاجز خو نازونو یې که ډېر ستی ستی کړم عاجز خو شوم غلی زړه کې ډېر وم پریشان کوڅه کې ناستم ډېر ښه ندیم بهي دغه ندیم مجید صاحب دغه شعرونه ډېر مزدار او غزلونه به ډېر ملګرو خوښ کړي وي او موږ سره دغه کوم ملګري راغلي دي ابوبکر او کشف دو دپاره څه شی ډالۍ که خامخا کشف او ابوبکر دپاره سپیشل دا یو لیکلي په دستوره لیول باندې لکه چې نن سبا حالات څنګه دي هغې مطابق یې چې دلته څوک د حق خبره نه کوي دلته بې ګناه ته ګناهګار وایي دلته خپل ولي ده په پیسو باندې او دلته خلق غریب خپل ته اغیار وایي څوک چې د دولت نه ملاماله وي وي به یې دشمن ورته بیار وایي او دلته کې صفا خبره جرم دی ابوبکر بھائی دلته کې صفا خبره جرم دی خپل درته مجرم وایي غدار وایي مننه یی چې دلته کې عجب منافقت کیږي کشف بھائی جان کشف بھائی چې دلته کې عجب منافقت کیږي او دلته دروغجن ته خلک جار وایي مننه څوک چې قوم خدمت کړي په قوم ننګ کوي څوک چې قوم خدمت کړي په قوم ننګ کوي سجید بھائی چې دا بې ننګه خلک ورته مار وایي مننه یی چې څوک چې په قوم ننګ کړي قوم خدمت کوي او دا بې ننګه خلک ورته مار وایي او ځان ته به عاجز او هوښیار نه وایي او ځان ته به عاجز او هوښیار نه وایي دلته بېوقوفو ته هوښیار وایي مینې محبت په انتظار د زندگی څوک تنگ دی ورنه چا هسې په کار د زندگی ډېر او منزل راته معلوم دی خو په سترګو لیدی نشي روان یو ژوند تېرېږي یوه لار د زندگی ډېره مننه عاجز صاحب تاسو ډېره مننه چې موږ ته مو دغه قیمتي وخت راکړو او بیا هم مننه کوم که هر څومره مننه زه وکړم نو دا به کمه وي ملګرو تر بلې مرکې پورې مو خدای سپارم د خدای په امان